بو یکم چیز ځوانان ساوت افریقی ترمنځ میچ ګوري او میچ ډیر دلچسپ مرحله ته داخل شوی دی. انلکیلی پاکستان 206 هم نشي ډیفند کولی د ساوت افریقی خلاف. ستاسو په خیال کم متوقع شکست چې دی نو د دې ذمه دار څوک دی؟ منیجمنت، یو خاص لوبغاړی، کنه کپتان؟ خبر دا ده چې پاکستان نن په ټي 20 کرکټ کې د ساوت افریقا خلاف په 15 وکټو 206 رنونه کړی وو، 215 او 206 یعنی 206 ټارګټ ورکړی وو. هغه هم یعنی دومره لوی ټارګټ پاکستان نشي ډیفند کولی یا دفاع نشي کولی. دا وخت د ساوت افریقا درې لوبغاړي سوځېدلي دي. 194 سکور دی، درې لوبغاړي سوځېدلي دي او د 19 اوور لوبه روانه ده. 14 رنز پاتې دي په 19 باله باندې. د دې مطلب دا دی چې ساوت افریقا کمفرټبلي دا میچ ګټي. 206 د پاکستان. او ښه، جلال الدین احمد وایي چې قسمت خراب دی، نو ستاسو په خیال دا پکې هم یو آپشن دی؟ قسمت د ساوت افریقا ښه لوبه یا د پاکستان د بیلاتو ذمہوار مینجمنٹ دی، سلیکشن بورډ دی او سلیکشن کمیټي ده، کپتان دی، قسمت او کنا نن ورځ د پاکستان نه وه یا د ساوت افریقا ښه لوبډله یا د ساوت افریقا مضبوط اعصاب؟ 206 پسې دا یو ډېره لویه نفسیاتي هنڅه وي په ټي 20 کرکټ کې. 190 او 200 پلس چې څوک وکړي نو د چیز کولو والا دپاره دا یو ډېره لویه نفسیاتي هنڅه وي. خو بیا هم ساوت افریقا، ساوت افریقي ټیم چې کوم دی نو هغه ځان ثابتوي او 206 اګینسټ اوس دوی روان دي. او دا 19 اوور چې وشي نو په وباله باندې 12 رنز پاتې دي، په وباله 12 رنز. ګورو پاکستان ګټي که ساوت افریقا ګټي، زما په خیال سره خو پاکستان بیلي د ساوت افریقا سره وکټې په لاس کې شته. او هینډریکس 117 رنز کړی دي په ټي 20 کرکټ کې سینچری، او هغه هم په چیس کې، یعنی په تعقف کې سینچری کول دا ډېره لویه خبره ده. نو هینډریکس چې کوم دی په 63 بالو باندې 117 رنز کړی دي. بلال مومند وایي چې پاکستان ګټه کله کړې ده. دا ظالم بچي 10 چکې او 8 چوکې والی دي په 63 بال باندې، یعنی 63 ډیلیوریز باندې 117 رنز کړی دي. 117 63 گیندوں پر 10 چکوں اور 7 چوکوں کی مدد سے یہ ہینڈرکس کی کارکردگی ہے آج چیس کرتے ہوئے پاکستان کے خلاف. 206 چیس کول یو گران عمل دی. اس 201 رنز دی، درے لوبغاڑی سوځېدلي دي او 19 اوور لوبه مکمل شوه. مانا دا چې په یو اوور کې په شپږو بالونو باندې صرف او صرف 6 رنز پکار دي. شاید په اولنی 2-3 بالونو کې ساوت افریقا دغه ټارګټ اچیو کی یا چیس کی، دغه 206 چیس کی د پاکستان. زمون قومي لوبه شوتی دی به عمران پشتین وایي. دا هم ښه خبره ده. ساجد احمد شینواری راغی، 202 0.1 اوور لوبه شوې ده، درې لوبغاړي سوځېدلي وي او په 15 باله باندې ساوت افریقا ته د ګټې لپاره 15 رنز پاتې دي، 15 منډې پاتې دي چې وګټي د پاکستان خلاف ټي 20 کرکټ. او دغسې به دا سیریز هم دي په 2-0 باندې لیډ کړي، یعنی وړاندې هم یو ګټلی دی. نو 58 په 36 بالو باندې دا وینډ ډوزن، که زه غلطېږم نه، ما اورېدلی نوم نه دی، پراپر ناون دی، شاید پرونسیشن سم ونه کړی شم. په 6-8 بالو باندې 58 رنز کړي دي، ناټ اوټ پاتې دی. ایبه زموږ لوبه. او جلال الدین احمد وایي چې د دې دنیا به څه کرکټ وي. اسد الله شاهین راغی، نو زه هم نور کله نه خبرېدم شاهین، اسد الله شاهین خو نن خبر شوم چې تیر میچ کې لایو کې وما چې خبر شوم چې زیات خلک میچ ته ناست دی. ساجد احمد شینواري خبر کړی ما غالبان او دغسې نورو ملګرو. نو نن میچ کې ما ته لږه ډېره اندازه وه، په ټویټر مې پوسټونه تعقیبول یا ایکس باندې پوسټونه تعقیبول، اوس ورته ایکس وي، پخوا به ورته ټویټر وي.
او بیا چې می تازه اپډیټس واغست نو پوه شوم چې پاکستان به لا تو اړخ روان دی، نو ما غوښتل چې ملګرو نه پوښتنه وکړم چې د دې شکست ذمہ‌وار څوک دی، ځکه 2-0 باندې ساوت افریقا ته په ټي 20 کې لیډ اوس مشر چا ویل چې د خپل وخت لوبغاړی دی، استغفر الله، که شل ځل کرکټ وګټي خو ساوت افریقا والا به زوزخ ته ځي. دا عمران پښتین وي او دا د ځان د اطمینان لپاره ډېره خبره ده. سراج خان ډېره زیاته مننه، سعودي عرب باغې د هم د دې رپوټو ملګری د 204 رن دي، درې لوبغاړي سوځېدلي دي، څلور باله پاتې دي، یو درې رنزونه دي ساوت افریقا ته، نو دا ډېر په اسانۍ سره یو بال به کې کولی شي ساوت افریقا. امام پښتین سراج خان ډېر مننه، اشفاق وزیر صاحب راغی، السلام نو واخلی مشره، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، خوشاله شوم دا راته ووایه چې کرکټ ګورئ که نه. لومبی دا که چېرته ګورئ نو د پاکستان د نني میچ د شکست او د تېر میچ د شکست ذمهوار ټیم مینجمنت دی، کرکټ بورډ یا سلیکشن کمیټي، کپتان، کنه یو خاص لوبغاړی او که قسمت. د 11 اکتوبر جلسې سپته ونه، جرګې سپته ونه لګې، د بهر حال اګاهي راشي دا لویه خبره ده. او نور په دغه والا زه څه نه وایم، په وخت کې موږ خلکو ډېر ډتولي وو او زما په خیال سره چوکیه چکه ولګېده. او جوزین چې وینډر چې کوم دی هغه چکه ولګوله، شپږ شپېته ناټ اوټ په 38 بال باندې، او دغسې ساوت افریقا دا میچ وګاټو بری ترلاسه کړ. پاکستان ته پرله پسې په دوه ټي 20 لوبو کې ماتې وشوه. دا د درې ټي 20 میچونو دا سیریز چې کوم دی، نو په دې کې برتري حاصل ده اوس په 2-0 باندې، 2-0 ساوت افریقا ته. پاکستان اوس په دې سیریز کې راتلو چانس کم دی، البته یو ښه ګریسفل اگزیټ کولی شي که چې په درې میچ وګټي، خو امکان کم دی. نن چې کوم لوبه وشوه 200 رنز کېدل په شل اوورو کې، 15 وکټ په تاوان باندې، نو دا انف ډیسن نه بلکې هارډ ټو چیس سکور و، ډېر زیات و. بالنګ ترازمه شاهین افریدي چې کوم دی، نو دا د ټول نه موست ایکسپینسیو نه بلکې 37 رنز یې ورکړی دي په 4 اوورو کې، نو آلموسټ 9.25 ایوریج سره رنس کنسیچ کړی دي، ورکړی دي. بل بالر دی روف، حارث روف چې کوم دی، نو 14.25 رن ریټ سره رن ورکړی دي، یا اکانومي ریټ یې دغه دی. او دا پکې دوه ښکاره لوبغا د سر لوبغاړي چې مې راواغستل چې ډېر زیات رنز یې ورکړی دي، یا اکانومي ډېره خراب وه، یا د رنز ورکولو شرح چې کوم دی نو هغه د پاکستان په حق کې نه وه. رازمه تحسین الله ډېره زیاته مننه او ټیک وی، باقي د افهام تفهیم کیسې برقرار ساتي، نو افهام تفهیم به روان وي. محسن نقوي وایي چې ذمهوار دی، دی وایي دا شوکت علي وایي. او داود مشال وایي چې میچ خو لاړو، نو بس میچ وبېله. سر جی تاسو خبره چې میچ خو یو مارغه دی چې چا ونیو دا غری ای بی بی ایس افریدی دلاسا، نو دا وسیم احمد وایي چې دا د افریدی دلاسا ای عباس افریدی، عباس خا عباس افریدی، او عباس افریدی، عباس افریدی 3.3 ورک 46 رنز ورکړی دي، او 13.14 اکانومي ریټ. نو عارف شاه تاجک وایي چې لالا مولو خوندور وزي، نو طاهر خان وایي چې ته خوښه یې خپه یې که خوشحاله، نو زه نه خپه یم نه خوشحاله یم. او شکیل احمد تاجک وایي چې د دې لوبې یا د پاکستان د شکست ذمہوار چې دی نو دا هینډ ریکس دی، ځکه چې هغه 111 رنزونه کړي دي. او په بالونه یو ځل بیا تاسو ته وایم، په درې شپېته باله باندې 10 چکې والی دي، وی چوکې والی دي، او دغسې 117 یعنی 111 رنزونه یې کړي دي. عباس افریدی د ټي 20 کلاړي یا لوبغاړی نه دی. وسیم احمد وایي، او عمران پښتین وایي چې کرکټ خو پرېږده، خو بین الاقوامي سیاست کې دا دي چې بس فلسطین کې دا دغه په شان کې اوس اسرائیل ورننوتی دی، هغه بفر زون کې خپل فوز خور کړی دی، ځای په ځای کړی دی، او داسې نن اعلان کړی دی چې شاید مونږه دا جمع ټول په دغه بفر زون کې تیر کړو. دی دمشق ته بیخي په 150 کیلومتره کې نږدې دي، خلکو خو چې دغلته انقلاب راغی، مګر انقلاب کوټه شو، زیات په سیمه اسرائیلو په قبضه کې راغله، او د فلسطینیانو دپاره چې کوم د سپلای لاین و یا یو کوریډور و د ریلیف
مرسته ورته رسېده، انساني یا دوستي حساب سره چې فلسطینیانو ته او حماس ته کومه مرسته رسېده، نو هغه لار ورباندې بنده شوه. عمران علي بالکل ټیک وای او سات صافي وای چې دا زمونږ د کرکټ حال دی. شوی ملک د زموار رضوان ګني او شجاعت افغان وای چې طیب طاهر عثمان خان باندې لږ نظر واچوه. نه پوهېږم تاسو ولې شجاعت افغان. سعدي جان وای چې غول خو دا پې د پیچ د پلس وال دی، خو چې بے باکي وهل بونډرۍ نه وه، خو چې بال بې وهه بونډرۍ نه بهر کېده، نو دا ده وجل غواړي الون ان ميليونز. ښه ده غیر ده الفا ده فونټ سړی راځي په غریب دي، خو دومره پوه شوم چې یو سړي ته دا پته نه وي چې ترو کم سایټ کول دي. امجد رونتوراني دی، دا زما ډېر پخوانی ده، فیسبوک ملګری دی، که زه نه غلطېږم دي مونږ د 10 12 کالونه یو بل سره اړي خو ډېر وخت بعد مې ولي ده. محمودي جانان دی، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اوګد سلام مو لیکلی، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سر جی صاحب سره کرکټ په حوالہ خبرې کول ډېر خوند کوي. نو زه د کرکټ نه لږ اپ شوی ما، یعنی یو طرف ته مته نو ډېر راته پته نه لګي، یا په لوپ کې نه ما. په لوپ کې نه مطلب دا چې ادا نه ما چې سره روان دي سکی دي چا سره لوبه ده. خدا تیر میچ انلاین زلایو مچ خبر شوم، نن میچ ما په ټوټر باندې څه پوسټونه مخې ترال، نو بیا مې تعقیب کا او په دې وپوهېدم چې هینډریکس چې کوم دی نو هغه 117 ټیسټ سټ گیندو پر 10 چکو بلند بالا چکو اور 7 چوک کی مدد سے هینډریکس نے 117 رن بنا کر پاکستان کی شکست پر مہر ثبت کر دی. آج بہرحال شکست کے دیگر وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، لیکن هینډریکس کی شاندار بیٹنگ اور چیس کرتے ہوئے 206 رنز کو چیس کرنا یقیناً مضبوط اعصاب کے کھلاڑی یا مضبوط اعصاب کے حامل ٹیم کی وہ ہو سکتی ہے، خاصیت ہو سکتی ہے اگر پاکستان کے خلاف 190 195 اور 200 کی اگر ٹارگیٹ رکھ دی جاتی تو شاید پاکستانی کھلاڑی کولیپس کر جاتے، پاکستانی بیٹنگ لائن کولیپس کر جاتی. ہم جد دورانی ہوئی بالکل ادا خوشحالی دل میں کیوں تھی. ابو انس خان وی سلام میں در الدن مکلن باندھ کے دغکڑے ہو او داؤد خان وی بکواس بالنگ زموار دے او دا یو ملگرے دے خدا ددا قاصد دے افریدی قاصد افریدی خو به د فونس نه راځي بغری بي پلي خدا دا چې پرې خیر سب ته حمل کا مظاهره کوي معاملات کو اقوام تفهیم سے حل کرے. او ام جد دورانی وي چې موږ یې فیرو خان دوز ملګری ما ته یاد دی محب دی سبزی سے ډیر زیات مننه. او پی سی بی چیئرمین پر یا بابر اوس کپتان څوک کې درته تاسو وای حارس په فیو کړه او خاطر سے د قشتې تر وګټ په امیر طاهر وای. نو یو ملګری لیکلی چې قسمت د پاکستان نشي پسې مواردام احتساب کرنا چاہیے کہ پاکستان میں ہر کسی کو انسان کے تجربہ بہت یا کرکٹ بورڈ مانی خرچہ نہ کی گدائی اور غلط خیال دے ڈیر پر بخنی سر بلال خان مومن سے کرکٹ بورڈ دمر پیسے گٹی کھلاڑیاں تو داغے 2% یا 5% نے ملا دی پر کرکٹ پاندے خرچہ نہ کی بلکہ کھلاڑیاں یا کرکٹ بورڈ دمر روپے گٹی چ داغے ڈیر لگ شیئر کھلاڑیاں تو ملا دی پر دنیا کی کھلاڑیاں خپل آرگنائزیشنز تنظیمونه دي او اسوسییشنز دي او هغه په دې باندې وخت په وخت از چې دوی کلاریانو سره بهر حال دا ظلم کوي چې هغوی ته ډېرې کمې پیسې ملاویږي کم چې هغوی کرکټ بورډ لا ګټي. فرمان الله کمنټ ډېر لاړه دا مقولي زمان را پاسېده یاره. خو ښه غلام نبی پریزاد پاکستان لیکلی دی محب یوسفزی وی چې رضوان کپتن دی. ښه نو رضوان ته زما خیال به ډېر زر تاسو وګورئ آصف بابر اعظم ته زما کله شته لاندې کتی شي کرکټ د کوپارو لوبه ده مارا قومي کھیل تو هاکی ہے حمزہ وی. ښه زه ډېر خوشحاله یم جنید افریدی، مننه. زه ستاسو لایو ته ځان رسوم چې د ملک سیاسي سماجي ملکي او غیر ملکي حالاتو نه ځان خبر کم جار شم مشره شجاعت افغان. نن به نو په کرکټ وغږېږو، نن به تا افغانستان فکر کوم په ټی ټوینټي کې زمبابوې ته ماتې ورکړي نو هغې ته مبارک شه د افغانستان د کرکټ ټیم مینهوالو ته. سر جی د میچ هو خوب مې ولیده لږ کنفرم کوي راته پلیز. نو پاکستان میچو بیلو ایس نواب شری کنفرم ده that Pakistan lost second G20 against South Africa. Pakistan scored 206 اور 5 وکٹ کے نقصان پر جو رنز بنائے تھے اس دوران بجلی بھی چلی گئی. پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق، روایات کے عین مطابق بجلی جو ہے وہ اب نہیں رہی ہم میں، یعنی بجلی اب ہم میں نہیں رہی. میں لائٹ آن کر کے
کپتان رضوان دی هغه د ټي 20 د اسرار شینواري صاحب ډېره زیاته مننه. هنریک زیات تر سلو وکټ باندې بال چکی وهلي. ښه ملګرو سره مې دغه یو درخواست دی چې نن یې خامخا شیر کړئ چې زیات نه زیات د خلکو کمنټونه راشي. رواد علي خان دی زوړ ملګری دی، مسرور حسن وایي چې ودکېږي نه، آریس روپ دی د فیکس زیموار ګڼي پاکستان شکست کا ذمہ دار، جنوبی افریقہ کی چھوٹی باؤنڈریز ہے، یہ بختیار خلجی کا خیال ہے. تو اعجاز افغان پی ٹی ایم نے ڈیر زیادہ مننا، آپ نے ہائے لکھا ہے تو میں ہائے ہی کہہ دوں گا یا سلام ہی کر دوں گا. اور محمد ہاش محمود ہاشمی دے دویلی چھے ہینڈ ریک چکم دے داغا سلو ویکٹ باندے سلو اور کٹ بال باندے چکی والے ہو پاکستانی بولرز پا مخا داغا گیم دوانا کول یعنی داغا بال میں کول. اور دابل مرگرے ہوئی چھے بدستور فریقین سب تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ معاملات کو آپ کام متقین ولی یہ بیلو ریزن سگے نو دابرا کروا دن خان ویزے کزر کرکٹ نا آفے ماں بلے لوگ کل دنو بلے لوگ انشاءاللہ پرات میں شروع سکی ماتا خلا بدلیشتا مو مجاہد ودان سے وہ البته دا بزر دلتا اوگور مچ نیکسٹ میچ دا پاکستان ناو دا ساوت افریقی تر منزا خلا دیر دری میچنو ٹی ٹوینٹی سیریز دو او نن دویم میچ او پاکستان دو میچونه ساوت افریقی ته وبیلل. معنا دا چې ساوت افریقی ته بری دی په 2-0 باندې 2-0 او پاکستان ګریسپل اگزیکټ دې سیریز نه کولی شي که چېرته دریم میچ وګټي. خو نن چې کوم میچ ساوت افریقی وګټو نو دومره لوی سکور پاکستان ډیفینډ نه کړ، دفاعي ونه کړه، او صرف په درې لوبغاړو سوځېدو باندې ساوت افریقی په آخري اوور کې په دریم بال باندې سکور پوره کړ. نو دا یو لویه کامیابی ده د ساوت افریقا لپاره. ځینې خلک هاریس روپ او څوک کپتان څوک سایم ایوب څوک عباس ذمہ دار ګڼي، او ځینې وایي چې سید عزتالله و چې سایم ایوب بازار دی، او عبدالعزیز یوسفزی دی وایي سلامونه تاسو ته او ستاسو درنو مینهوالو ته. مینهوال نه زما ملګري دي، مینهوال خو د علي شاه زیر زوري سوه نو د هغې د مور سر جي په هینډ سیکس باندې فائر کول پکار دي. محب یوسفزی وایي نو سبا دے پچھو دے اسرار اسرائیل شنواری شنواری ہوئی نو سبا دے دے خیرہ بل میچ را بلکہ سبا کو شوئے ہمیں زمان پر خیال سے رکھو 14 شوئے دے یعنی 14 تاریخ وقت واقع شوئے دے انہوں نے باقی لدہ سکینی سلی اغاز شازے بسند در اطلو سر سم ویڈیو شیر کری دا. سلام علیکم دادا جی سنگ چیز بنن کمنٹ نکم خبتیم پاکستان دے ٹیم دا گٹی ویلات رازی دا ٹیم دا خبر نیشتا کرکٹ دے مصبت سرگرمی دا بائید مصبت واقع ستل شیزان پی نفسیادی تو دمرا په دباو کې نه ولې چې دا ټینیجر غوندې بیهیویر نه دی په کار چې څنګه به خپه خوب به نه راتلو چې هغه بالې داسې والی وي دا بالې داسې والی وي هغه کیچ والی وي ده په ټیپت کې بالونه کړي وي په آخر اوور کې لوز بالونه نه وو په کار. په آخر اوورس کې ښه بال بالنګ په کار وو، وکټې په کار وې، کیچ نو خطا کول په کار. نو دا بیل دی اعجاز صافي دی مینه د سوز د سرګو اچول د افریقي بیټسمین کوي. اور رواد علی خان بھی وی لاسٹ سیریز نو نی ٹو آر ٹیکس میچ زخ پلاس بیچو نہ گور مجا صافی اور رواد علی خان دیر وسا لوی ایونٹس گور مخ بار ہر کرکٹ یو پازیٹو سپیرٹ سا کستل بی دی پرتی دا حاضر سے دنیا کی خود جگڑا دا سپورٹس میں انجوائے کول پکار دی. بالکل سپورٹس انجوائے کول پکار دی زب خان خو پر کوم او سپورت ډیر زبردست دی د کتونکو د پاره ډیر خاص یت من سرګرمی دی یعنی څوک کولی نشي او اسیم ګولی دی ته او د دې په سیاست باندې ځان پوهې کوي د دې په لر بر باندې ځان پوهې کوي نو ډیر ښه ساتي رہے وسره کی یو پکار بچي ز اسیم فارغ من کرکټ ما مخ کړم فالو کوو. دانیل رحیم ډیر زیاته مننه او لو بلاله نو ته ورته د کمل نه آنلاین همدرد ساتي وي. خو محمود هاشمی ډېر ښکلی مشوره راکړې ده، دا ډېره ښه خبره ده. سړی لږ ینګ فیل کوي او فیلینګز یې د سپورټ سره ډېر زیات ژوندي وي. جګړې شرونه په ساتونه عمران خان نواز شریف قطر بره سیاستونه شام عراق یمن لب لیبیا دا ټول کیسې کېږي. خو دا لوبې ډېره تاسو وایي څوک ذمهوار دی نو ما خو چونکې نږدې نه نه دی فالو کړی دا سیریز یا دا نږدې ورځو کې د پاکستان کرکټ نو زما په خیال سره ما به وبخي عبدالله او رمزی صاحب چې تاسو به راته ووایئ او توکه وکړه چې وخاندو وروره هغه مجاهد ودان صاحب.
ټوک اوس مالن په دې وخت کې به آل اف د سړن یعنی تا ته وویل اچانک نو اچانک مې نو قربان شوم په داسې اچانک د کرکټ څه اهمیت دی؟ کرکټ لوبه ده، داسې خو نشو ویلی چې داسې اهمیت نشته، یو لوی انډسټري ته ګیرچاپېره چورلي. ما وړاندې یو ملګري ته افریدي صاحب جوړې ده، افریدي صاحب خبره کوله چې هغه ګیله ده چې په کرکټ به کلاریانو باندې ډېره خرچه کوي. نو دا یو غلط العام دی، دا خبره د کرکټ کلاریان دومره روپۍ ګټي چې هغوی ته د ډېر ډېر زیات کم شیر میلاوېږي، یا د هغوی سره ډېر ظلم کېږي، زیاتی ورسره کېږي چې څومره دي ارننګ کوي، څومره دي ریوینیو راوړي، نو دا ریوینیو 5-10% هم لوبغاړي ته نه میلاوېږي. یعنې دا کرکټ بورډ باندې د قانوني خزانې نه خرچه بالکل نه کېږي. دا یو داسې ریوینیو کارپوریټ اداره ده چې هغه په ډېره لویه پیمانه کې په اربونو روپۍ سالانه ګټي او کلاریانو ته په کرونو هم نه میلاوېږي. او بیسیکلي لوبه چې کوم ده، پیسې چې کوم دي، نو دا کلاریان ګټي، دغه په اربونو روپۍ دا د کلاریانو په سر باندې کرکټ بورډ ذبیح الله صافی صاحب کمنٹ پڑے ون ویل شم اسا کا سا ته هم ټیک وی نور استون دې دې خدای رچ ژوند بکونو ژوند خام کول دي. کرکټ، فوټبال، هاکی، دا ژوند نن افغانستان میچ ګټلې دي د زیمبابوې نه فکر کوم ټی 20 وړاندې زیمبابوې یو ګټلې، او هغې ته مبارک شه د افغانستان ټیم منیوالو ته. پاکستان وویل نو بس زړه صبر شابه کارمانه باندې هم لږ نظر ساته. پامیر طاهر صاحب هغه باندې بالکل سنه وي، او د هغې نه تاسو ته هم دا درخواست کوم چې قرار ځکه شي چې هغه زوی دی او ډېر قابل احترام دی، دغه مشر هم ډېر قابل احترام دی، دغه کوم چې ټیک ټاک کوي. خو ما هغه ویډیو کې دا ذکر کړی و چې کشرانو ته بهرحال تکلیف وي، په دې معنی چې دا لږ د نام سره یا د ټولنې د معیارونو سره سم نه وي، نو خلک یې بد ګڼي، اگر چې دا هغه حق دی چې کوي ټیک ټاک کوي، سب کوي، لایو کوي، ګیف کوي، والي لکه ګیر چاپېره خلک پېښه نه ګټي. نو هغه ته ما مخکې ویلي چې ورور په دې باندې خفه کېږم، دا ستا پلار دی، دا والد صاحب دی، مشر دی، زموږ دپاره قابل احترام دی، ستا دپاره خو بیخي واجب الاحترام دی، نو دا کومه بده خبره نه ده، بس دا د هغه حق دی. او دا معاذ حسن وایي چې ښکاري به دراز دوکه کړې وي، دراز خو موږ د 2011 نه راغلی، پوخ پوخ ما دوکه کوي، لږ ګرانه خبره ده. پامیر طاهر بهرحال هغه علي اکسپریس باندې شي نه، یا امازون باندې، یا ای وی باندې شینګ را وای، والمارت باندې را وای، خپل پټار دي. خو هغه کې ټایم نومره یی جستا وسی ضرورت یو غیب 45 او 50 ورځې ډیلیوري ټایم انده اخی، نو بیا به چې اوس کسو کوم بیا به مجبوری چې پټار راځو په دې باندې. او چل پیارې پاکستان تیرې قسمت میں آرام نه دا په ټکونو به لیکلی او بختیار خلجی په ټکونو بدالي کلی شو. چل پیارې تیرې قسمت میں آرام نه، سمیع الله مشوانی د تیر پسې راغې، سلام دی، وعلیکم سلام، او همدرد صافی دی. زه خو میچ چون کې جذباتي طور په دې شو نه کې انوال کېږم نه، نو ماته خفګان مبدان چې کوم دی، نو دا بیخي ناراضي، خفګان یا خوشحالي. البته لوبه کې پاتې کېدل، لوبې نه ځان خبرول، دا ډېر ښه مشغله ده او ډېر ښه اکټیویټي ده چې خلک هر چا څوک کرکټ ټیم مینهوال ده، څوک په پاکستاني، څوک په هندي، څوک په افریقي، څوک په افغانستاني، نو دا یو جان مامو وایي چې منم خاطر سي. او سمیع الله دی په ټویټر باندې ډېر زیات ګرم دی، فعال دی، مبارز دی، لوست دی، ډاکټر دی، پی ایچ ډی دی. سمیع الله په لایو کې مې کولمبي ځل ولیدي په ټویټر، خو دې تعقیبو مسارم دی، نو په سیاستونو کې اړم یې. او زه هم په ټویټر او په ایکس باندې سیاست کوم، نو زما غږ اوري چې نه ده پوهېږي تر څنګ. سمیع الله ډاکټر سم ډېر زیات خوشحاله شوم، تعلې ویلي چې ساوت افریقیز مدار دی، دا ټول حق خبره هم دقه ده چې ټول نه لوی دی شکست زموار چې کوم ده، نو دا ساوت افریقا ده. سید سلمان وی چې لرن میلاو شو، یعنی لیسن لرن ته وی چې دا دراز والا کنه اته سدا جون ضرورت ته تفریح مون هر سفر سره خپل پرسنل لري غستل په کار مخه مزدا. البته زه یو د افغانانو په ګټه زکه خوشاله کوم چې هغه ته لګه یو یو پټیر لکه اوس دا سیده کوي چې ستا چم گاون کې خلک ستا ورور یا عزیز گاونډي دی، یو کلیوال دی، وطن وطندار دی، علاقې پیژني، یو کس واقع وخت وخت د غمونو سره مخامخ شوی، خدای مکمړي وته شوي، یو غریبي پرې راغلي، یا څه نور ستونزې ورته راغلي، نو په هغه باندې یو حساس انسان له ډېر خوشحالېږي چې یاره چلو لکه چې د خوشحالۍ یو موقع ورته میلاو شي. نو دغه باندې لږ اضافي لږ سینټیمنټل یم، لږ داسې یو هغه هم د دې دپاره پامیر طاهر صاحب چې ملګري یاران دوستان هلته خوشحالېږي، شاید زمونږ په مقابله کې لږ دلته د خیبر پښتونخوا په مقابله کې شاید ستونزې کړمې لږ ډېرې، یا ډېرې سختې ګالې دي چې ورته وایي. نو په دغه بس
دغه یو تناظر کې کوم معمولی غونډې ده، داسې انجمنټ ته لوړ پرسن نه وی ویلو وی ویلو وی ګټو وی ګټو. اوس مې په یو ځای کې ولوستو چې افغانستان زیمبابوې ته ماتې ورکړه، او وړاندې مې کتلو چې ماتې خوړلې وه. نو ظاهره ده کرکټ دی. او قدر خان ډېره زیاته مننه، هما سابي هسې مونږ ته وایي ګنې ما ته 12 بجو آنلاین لاپلو نه ښکاري چې هر څه سم خبر نه مړه، داسې خبره بالکل نشته. آی نیور مایند دیس تھینګس، او زه بالکل جذباتي طور یا سینټیمنټل کرکټ کې اوس انوالو نه یم. پخوا به ومه او ما بال ټو بال به راته یادو چې پلاني دا کړی وي، پلاني دا کړی وي، کړی وي. نو دا باسې وه پخوا، اوس بيخي نه. مختار خلجي، سيد سلمان، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أجمل خان، محمد زي سيب، سلامون ميومنا، أو باب رازم تيو كالو كانوا قادر خان بالكل شتا. من غريب يو خولة تاسو نا دا ما قدغ معنى كنا دي بلي عبيب الله إحسان الله حبيبي سيب تاسو ما ينكوي ما شايد لغا مختلف خبره کرد، يا تاسو مختلف أغسطي مني بما أغسطي ما شايد جي رزاة مصبت کرد. بهرحال بیا هم ستانه بخښنه غواړم که ته زورېدلی یې، احسان الله حبیبي صاحب. زما د ویولنت څه ته وایي که نه په فزیکس کښې، نو شاید هغه ویولنت هم یو بل سره ونه لګېد، یا شاید ما خپل مافي ضمیر سم افغان ښه ما سم اکسپریس نه کړ. خاطر له ستاسې خواته بیا لا هم ښه، دلته کرکټ بغیر بل خوشحالي نشته. نو غلام نبي پریزاد په دې خبره پوه شو، او حبیبي صاحب شاید زما هغه ویولنت یا زما د خبرې مقصد را وانغسته سم. البته دلته هم د خوشحالۍ ډېر سسیزونه نشته، خو لکه ډېر بد حال دی، خو لکه دا چې جوګاړ مو څخه کول مه کول روان دي. نو حبیبي صاحب هسې او ویښ ضمیر له لرې بریښي. ډېره مننه امیر طاهر صاحب هم پوه شوې زما په خیال، او صبر و تحمل کا مظاهره نیچ سراج عزیز وای دغسې مزاحیه مزاحیه. نو زمونږ حبیبي صاحب خفه شو، زه حبیبي صاحب زه خپله خبره څنګه چې تا ته راغونډه کړمه. اینیوی د پریزاد صاحب دغه خبره که را واخلي، نو دلته هم د خوشحالۍ زموږ سره نشته، خو لکه یو څه نسبتا لکه چې دوه کله کمپیر کوو، 19 او 20. افتخار احمد درویزي صاحب ډېره مننه لوټې د دې باره کښې. زه ښه خلک هغه دی چې په وخت ویښ شو، سهار وختي پاسي، یعنی ژوندي قامونه، خو ژوندي قامونه ویښ هم پاتې کېږي. او انرجي ډرنک خبره پکې الطاف صالح بیا راوسته، نو خاطر پاور ایکس که تاسو سرچ کوئ، نو اوس په ګوګل کښې هم تاسو ته میلاوي. که تاسو میټ هله ورکوئ، زما نوم ورسره ورکوئ، یا پاور ایکس خاطر، پاور ایکس بای سمیع الله خاطر میټا کښې، نو تاسو ته به ووایي چې دا انرجي ډرنک دی او د لانچ پای دی. فی الحال دا یوټیوب کښې حالت کښې دی، خو ګوګل کښې تاسو سرچ کوئ، تاسو ته به ریزلټ راځي. یوټیوب کښې بالخصوص که سرچ کوئ، نو زما یوټیوب چینل ته به لاړ شي، ما ته به دا پیدا وشي. او که ګوګل کښې سرچ کوئ، نو زما ویبسایټ یا کوم باندې زه هسې ګپ شپ لپاره لیکل کوم، خاطر نامه دې باندې زه د 14 کالونو له بس د ګپ شپ لپاره، یا شعرونه میرونه دا پرې راغونډ کړي، یا چېرته ښه بلاګ چېرته په نظر راغلی هغه په اجازت سره کاپي کړی، هلته لیکلی د خلکو له معلوماتو دپاره، یا د خپلې مطالعې دپاره په راتلونکي کښې ګورمه. نو خاطر نامه ډاټ بلاګ سپاټ ډاټ کام دا یو فری هوسټینګ ډومین دی. هسې ملګري دا وایي چې ته ورته فول ټایم ډومین واخله، یا مطلب څه ورته ډیډیکیټډ ډومین واخله. نو ډیډیکیټډ ډومین ځکه نه اخلم چې هغه بیا نه وي ولي، که ما ته به خیال نه وي، ما ته به نوټیفیکیشن نه وي راغلی. زما هغه ټول هغه د لوستو دپاره چې کوم مواد دغلته زه راغونډومه، یا ګپ شپ لګومه، یا په لیکلو بڼه سنی سیزونه زه یم چې لایف ټایم دې محفوظ وي، یا دې زما ورته هر ځای نه اکسس وي، زما په میموري دې بوج نه وي، بلکې کلاوډ کښې دې محفوظ وي. شعرونه، غزلې، لوبې، ټپې د پښتو تاریخ والی سره کله کله غزپلي سیزونه. نو دې کښې فایده ما ته دا وي په دغه کښې چې صفه صفه ووایه وایي سبسکرایب کوي. نو په دې کښې خو جمیل زاده کومه بده خبره نشته، خو البته زه نورو خلکو په شانې هر ټیم دا خبره نه کومه جمیل زاده چې سبسکرایب کوي، بس در یاد مې کړه باید دې خبره پکې راغله، او در یاد مې کړه که مو سبسکرایب کړو. نو ډېره مننه، او دې کښې شرم خبره نشته. البته هر وخت دا ګیلې پر یاد کړي، سبسکرایب کوي، دا وکړي، هغه وکړي، نو دا بیا ډېر اغري وو. یعنی روزانه بس لکونو میلیونونو باندې فالوورز، خو بیا هم د ورځې په هره ویډیو کښې هر دویم ټکی دی چې سبسکرایب کړی، ګنټي دباو کړی، دا کیسه قطاره که نه. نو ما به هر حال ته ویلی کوم سرچ کړه په یوټیوب کښې زما په نوم باندې، یا مخاطر پاور ایکس سرچ کړه، زما یوټیوب چینل به مخامخ در شي. او که مو سبسکرایب کړو نور لا نور، او که مو سبسکرایب نه کړه بیا هم ستاسو مننه چې همدلته مې اورئ، دا کافي ده. او سبا در له بیا زیمبابوې ته ریفر کوو انشاءالله، چې سبا زموږ ښې هیلې دي، او خدای دې وکړي چې
سبا زیمبابوي او تماتي ورکي زما په خیال سره دا به درېیم میچ دی زیمبابوي خلاف، نو 1-1 سره برابر دی سیریز. او زموږ دعاګانې هیلې به چې سبا افغانستان کې هم بری ترلاسه کړي، زه چې زموږ په نژاد سیتلي یا ځینې ملګري په دې ډېر خوشحالي دي، نو د دوی خوشحالي د ملګرو خوشحالي دي زموږ خوشحالي ده. او څومره دې هم یو کولر او بر یو افریقا یا خو بزاد وي ستاسو ورانه ملګري، خو بهرحال د ساوت افریقې نه دي او د سنټرل افریقا راته ښکاري، خو لکه نادرن افریقا نه پوهېږم اگزاکټلي، خو افریقا ده په دې خو یا که سنټرل دی او که نورذرن دی او که ساوت ده، ساوت نه ده اتلیست. نو هغه به خوشحاله وي، نو هغه ته وایه چې یا رجال من السودان مبروك انت، لکه تاته مطلب اوس داسې انداز کې ورته ووایه چې لکه مبروك ساوت افریقا لکه چې وګټه د پاکستان نه دغه اوس هونه چې لړل تپل بینه کېږي عربۍ کې انګریزۍ کې مات کړل. یہ تو ہے، یہ تو لرن ہے جمیل زادہ خا. امیر زرین صاحب سلامون ډیر زیات مننه. یعقوب آزاد صاحب سودان سات خوشحاله دی. دا سودان چې کوم دا سنٹرل افریقا چې کوم وکه نه سنٹرل افریقا نو دا نه په خاص 97-75 ورلڈ کپ کې هم و افریقا یو ورلڈ کپ کې و او دا افریقا نه و، دا افریقا باندې کراولیا دا یو تیوران اول سوال لو تو سبسکرایب کړئ چینل بیا زما فین سینا نه دا سینا بالکل نه نه یاد ما چرته مو چرته مې ویلي چې یار دا سو خامہ آ ریرلی ته ما ویلي چې امکان لري سرچ کې نه شاید اخر کې نورم خاصر دی چې سرچ سره سرچ انجن باندې پورته راشي دا سټ باقي چون کې ځان له کار روزګار مو کوم نو د دې په شاید ولاړ کې کراوړي یعنی زی یا سودانه تلې او کې کراوړي ورکه کنه پیغام ته لیږي ځوان سي ته وتی دا ولې وایي بهر حال زمون خلق د دین نم بس اسي شو په شو پیستو کړی یي خپل پرسنل هغه د پاره پروجیکشن د پاره استعمال کله په سړک په پاس اړین کی ضرورت پارک ته پلی شي سړک کله په ګراوند کې پداسې نمایزه کې مونږ ځلین کی خو خبره ده بس دې کې موږ سو یار موږ نه لږ خلک کوم غوږ دی او لکه نن د نیسل منډیلا چې کوم دی نو د قائد اعظم کاکا نه لیکو ورته ځای خبره ده نیسل منډیلا فکر چې کوم دی د آدمی تشدد او د رنګ او نسل دی بیاس خلاف چې کوم مبارزه او هغه نن برې تر لاسه خلک کې د کرکټ په دې معنی کې غستل نه دي پتا دا ځنې خلک وایي چې د غواګان او د کوم وال کوي یا لکه ماتې ورکړي چې کله انډیا پاکستان له موست ماتې ورکړي بیا وسی نو د پښتنو په ځمکه اور کړي سازش جوړوي بیا پښتانه چکر نغاړي د خیبر وزي محمد ارشاد خپل شعر نه لیکلي د شپې کوم کار روزګار کې د موږ ته په نښه ده خامخا جمیل زاده ولې نه په نښه به او زه د ورځې څه خیر څه کار روزګار کوم زه ملاقي انسان یم پروفیشنل یم نو یعقوب آزاد خوندې هرې سروپ اور ورکړ تاسو خو نن ډېر ناوخته لاب راغلی یې په الله یو لیکلی دي روب رحمان خو لب دې لیکلی دی دا باندې مینه ډېره زوروره ده او د لایو په ځای دې لب لیکلی دی ښه دي کړي روب رحمان ډېره زیاته مننه جمیل زاده او زه دې ګورم اکثر 3 بجې 4 بجې بیګا 4:30 بجې پورې لایو ما جمیل زاده او نه پوهېږم دا وخت نه څوک مې ګوري که نه ګوري ځکه دا د پاکستان د معیاري وخت مطابق پاوباندې 6 بجې کېدو والا دي نو ملګري یو ملګري نیم کړه ته یعقوب آزاد وایي چې څو کسان مې ګوري څوک ګوري که نه ګوري ما ته په سکرین باندې دغه سټیپس نه ښکاري سټیپس مطلب دغه انچي چې کومې بره وي په سر راځي نو آی کانټ سي یا کانټ فیګر کولای نشم چې لکه څونه وي سولاني ویل زما په خپل ټیم باور دی حیران به چې اسکوي بس نو چې اسه تعقب یې وکړو او سټارګټ پوره کړو ساوت افریقې مینهوالو ته بالخصوص او دغه سولاني ته ډېر مبارک شه یا ټول ورونو څخه هیله کوم چې خارج یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ که چا وکړو په امیر طاهر صاحب ما وینا وکړه تاسو ته کې اغلی خپل مینې اظهار وکړو په زما دپاره دغه مینې کافي ده اجمل خان معمول صحیح صاحب ډېره مننه او یعقوب آزاد صاحب ډېره زیاته مننه څلوېښت کسانو خبر دا کړه دغه بل مرګي درې چې راکړم دب کې ځان لري حساب کړی زموږ یو بنیادي و چې حساب دې کوو او ځان دې پکې رو کنه یو را پکې کم دی چې موږ خلاص کسانو باقي شمارل موږ یې ملګري دي خپه کیږي دا خلک پر چا پسې دا چې نو لکه ملې زو پسې خلک دې ته لحاظ دا کوم بل خبره مړه خو دا سیدې چې لاس کسانو چې په تبلیغ کې کلی خو یې ریان ملګري نو یو کس ته کار ولا کړو چې لکه کوم شمار کوم هغه ځان نه شمارو نه یو پکې ورګي ورا پکې ورکې مشاکې بلم ډېر زیاته مننه د ریاض نه دی
کوری ودان نو ګرمان سے ډیر زیات مننه تل اس نو خبر ټیک او میرویس خان کاکا لا پسی ملنډا کړی د 2 کی یوز کور دی ودان رو رحل ما خو بیا کوم خو شازی بسن تا نه صرف کمنټ کړی بلکې شیر کړی دی هم دستا خو پور ودانی چې نو پویګم دا بیا ورځ وشو چې زکلم لای ورغلی ته مخه مخه دا ډیر خوشاله خبر دی د افریقي بدن ټول ټول دی بسمنان سپین سوچ دا خو نه زړه نو دا د بچا خان سے کمالات څنګه دي کنه بچا خان سے نو باچا خان نیسن منډیلا سره سویت باچا خان سے بک ماټلو ته کې غایا دي دا ټول دا غات لته شګی باندې به بي سیاست کړي دا نیسن منډیلا غا لوی انقلابی او یا مبارزه ده د تشدد چې 92 91 کې یا 90 کې هغه صدر شو دغه دغه ختم شو دا امتیازي یا دغه امتیازي سلوک چې کوم دی تور د سپین منځ کې ختم شو هغه بیا خلک ما فهم کړل یعنی ناروی وکړه نیشنل ریکنسیلیشن یې وکړو یو قومي جوړ جاړی وکړه خو دغه قامونه ژوندي دي پاتې شو موږ زموږ خو بس سارو ماښام جنګېږو لکه دغه لړک تبل دي جوړ جاړی په نوم باندې څه پېژنو زموږ نه هغه شامیان نه دي سیریانز هغه هغه ډېر پسمانده موږ وایو چې سیاست کوم تجربه نشته او دغه سړی نه ډېر تنګه مو 15-16 کاله د امبیت لاندې تېر کړو په کار ده چې هغې ډېر زیات وایلنټ دي خو هغه زموږ نه هغې هم ځان ښه ثابت کړو ډېر څه لړل تپلې ونه کړو حکومت یې ترانزیشن دغه تا والا په ټرانزیشنل باډي تا والا کو نگران حکومت تا وزیر اعظم یې سره کېناسته کوم چې انکمبنت وو بشیر الاسد نه پاتې کوم وزیر اعظم وو هغه سره ټیک ټاک کېناسته ولې پس څه ناسه یو یو په یو ډیکور مې د ترانزیشن یا د اقتدار د منتقلې د عمل له جواز پیدا کړ اقوام متحده په کې شامل کړ واقعي کې وی چې ستاسو د هدایات سره سم ستاسو د نگرانۍ او نظارت لاندې به اقتدار منتقل کړو د بده مرغه دا په افغانستان کې یا زمونږ په سیمو کې دا نه کېږي دا ډېر زیات افسوسناک خبره ده نو زده کړې یعنې دغه امبیت تېر شوی دی 55 کاله د 70 نه واخله د اوسه پورې 30 هغه 25 ته نو دا تقریبا 55 ایر وشو په امیر طاهر دغلته په کار ده چې دا خلک زمونږ نه زیات وایل کړي دغه خلک په کار ده چې پښتنو زده کړه د دغو نه سیوا وي په کار ده چې پښتانه ته دغو نه زیات جمهوري وي په کار ده چې پښتانه وچې د جرګو د مرکو خلک وي میرویس خان کاکړ په کار ده چې دوی ډېر په خبرو اترو یقین ساتلي دا خلک خو د جبر لاندې پاتې وو په کار ده چې هغوی ډېر وایلنټ وو او تنظیمونه هم لس 12 یا 150 پورې واړه تنظیمونه سب کور د څه داعش ته نږدې یا القاعدې ته نږدې ځینې په کې د ترک سپانسرډ او بیا هم هغوی زمونږ د قام د پښتنو چې موږ ځان ته د جرګو مرکو خلک وایو وزم په مقاله کې ډېر مې چورتي ډېر د بل لغت مظاهره کوي لګیا دي حالانکه کمې به وي زه کمې خبره نه کوم چې نه به خو لکه انیشیلي یا کوم جسچر چې وي یا کوم تاثر چې ورکوي نو ډېر ښه لکه د جنګیالو تاثر نه ورکوي بلکې د پولیټیشنز تاثر ورکوي پښتانه چې ځان ته د جرګو مرکو خلک وي نو هغه یو بل په دار زړوي او یو بل ته سلاکونو راکاږي یو بل فرار ته مجبوره کوي او مطلب سر ترانزیشن په منځ کې او ونه منو بس رال خارې قبضه کو هغې کم از کم یو کاسمیټیک غوندې اقدامات یې وکړو او وزیر اعظم سره کېناستو دوه درې ورځې څلور ورځې یو پراسس ته وکړو بیا یې اوس نگران وزیر اعظم راوستو یو ایل پی وی چې به ستاسو په نظارت کې به ترانزیشن کېږي او تعلیمي ادارې په ښار کې چورو چې کوم دی هغې مخه ونیوه اول کې به شوی بې شکه کېږي او کمیانې به هم خو لکه دا ده چې اور زه یو کمپیریزن چې کوم دا نه چې کنه څه ډېر یو تهذیبي غوندې خلک دی داسې نه وایم خو لکه زمونږ په مقابله کې 19-20 نه بلکې 100 درجې بدل خلک دی زمونږ چې په 10 درجې دي نو هغوی په 110 دي څوک مني نه مني هغه خو هر چا خپله خوښه ده جمیل زاده وروره ګاندي صاحب هم ها شام حوالے سے رسطہ سٹڈی کمپلیٹ نہ دا دا یوٹیوب کامران افیدی سابق ہے ایک آئی جنٹ اگلے گو گرے زب بے اوبر محمود آشو زخو شرب دائم چی یار ارچق چی امن دی یو بزدار چی زما سٹڈی خودے راج زانا گوندی دا زخو شرب من په دغه خوب زنګیدلی یو چې 5000 کلن دا خبر دانه چې مونږ دا وایو چې مونږ د جرګو مرکو خلک یې په کار ده مونږ یو ځل داسې پیسفل ترانزیشن ته لار ورکړې وی په زمونږ په دې پښتنو کې یعنی د پښتون وطن خبره به وکړو د افغانستان خبره به وکړو یو پیرا د کرزی او د غنی په منځ کې ترانزیشن شوی دی او هغه هم ډېر لاړلی غوندې ترانزیشن شوی دی
صاحبي تزين وانا مولى عبد الله، عبد الله بغانا زال ويجي قول مرجان نمو نلاك قول مرجان او ضغطك يو قول بسي مثال فقال زوج قالوا تويلي شو على انك زموز ذاك بريم ديري وشوية فكار ذاك زموز ذاك لك ليوي تيار من قد 73 كنت سجوه قلي 78 كنت سجوه قلي 80 كنت سجوه قلي 92 كنت سجوه قلي ذات مجاهدين من التعليم تراتلو كنت سجوه قلي خو من كلام ذاك وانا قلي على انك يغيب بانزوز قالة بانبيض كيبادي شو كنت بانزوز قالة فجبر لاندي بخار ده كده غير زياد اجريسيف كده وغير بيخي ده كده مار دارنا بغير بالكار ما كوني فغير دمرة الماتيوريتي دمرة بلوغات مظاهرة سياسية بلوغات او شايد غير خار رسمي بلوغات يعني يقول لك كاسمتك بلوغات يبار هال نمايش ده هذا فوري خكم اصلا بلوغاته كده الانجينير ده مهندس ده غير وزير اعظم كده فزي ده دي تخبلها يعني تكنوقراط قسم خلق يرى وسط صفقة تنيا في الفارة يوين تي وي تستاسو نزارت منو قاون دي والكم دي يقين دهاني ورقو تستاسو يو قسم تاون تمحتاجي وغيره وغيره يو يو سيجي هو كنو زمان دانا يو تدرس مهزب وقامون وغندير بيهاب كو كل قزمون كو مقابلة كي تموزان تغيي سب سولا جو رير پوخ او پوخنا دلی او پکار د زمو زده کلم شوی دن پکار د زمو لگ دیر داری پا مقابل کم از کم خواه او کمی پا دس و اقی پا ایک سو دس نو مونگ ده غریبیت شازی بسن پا دی که با امون سنگ راش مونگ ده نرگسیت خکاری ایتو وی نرگسیت نرگسیت یو رومن شازادو پا زان دیر مین و بلکی پاگ وقت که این نو او چاگر خوله سلیم کوکو پا شاید مونو اگه و چرته و گلی داسی وبس کې پډان کې نو خپل شکل لیدل او پزان ما شو نو دا هغه نه بیا لفظ دی یو نفسیاتي مسله ده چې څوک پزان ډېر مینې نو هغې ته بیا نرګسیت ښکار مرض وي یا تس د نرګسیت ښکار مریض دی دا باچا و زمانې خو شهزاده و خو چېرې خپله نارسیس داسې یوناني شهزاده و نو هغه سلیم کوکو په ځان باندې مین شو نو بیا د هغې نه وروسته دا اصطلاح ده نارسیزم چې وي هغه خلک چې هغه په ځان مین وي نو فرد ته مونږ نارسیست وایو او بیا قومونه چې وي نو هغه اجتماعي طور د نرګسیت ښکاري چې په 10 زره کلن دی 10 زره کلن دی مونږ جرګې دي مونږ مرکې دي مونږ هغه والې مونږ دا والې اوس امریکا قطه پوکه وغیره وغیره الیاس کاکړ ډېره زیاته مننه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوشحال شو شام والی سره د ملګری محمود هغه راکړی دا پته راکړی دا یا ایډرس راکړی البته زه نور هم شنو ورما د پاکستانی د یو خاص فرقیز پراسپیکټ نه علاوه نو ځنې په کې پرقیز غوندې پراسپیکټ بیا رانیسي پاکستاني خلک یا پاکستاني مبصرین چې کوم دي که نه نو هغوی د نورو ملکونو چې کله تجزیه کوي نو هغوی داسې پرقیز انګل نیسي نو لږ سړی کېږي چې هسې نه په غلطه مې وانه وي او دا معاملات چې پرقیز نه دي بلکې دغلته ټیک ده دغه اکټرس په توګه استعمالېږي ټیک ده سبا به انشاءالله په لایو کې تاسو باندې طایف صاحب راخلم په خدای کوله سبا واده سره خدای چې نن دا میش په وجه دومره دباو و په کې شاه ساجد احمد شینواری هم راغی سلام ته وعلیکم السلام د میچ د لاسه په نیټ باندې دومره دباو و چې زه نه شوم راتلی لایو یا چې کله میچ ختم شوم دا ترانسمیشن یا دا سټریم ډېر زیات ښه شو نسبتا نو غونډوس که خو زه نه ګورم شاه زیب حسن ښه وي زه غونډوس که نه ګورم غونډوس که مطلب کرکټ نو دا د هر چا خپل خپل شوق دی زما خو مازي کړی په پوسټ مې د لوی ایونټس نه علاوه شوق نه لاجبو کې پولیبال کې څه شو دی نور لاجبو پولیبال واقعا به نظر ساتي را په في قله شاهي وي نظر هو سلين من کې راوخل چې څه بس څه ګوډ نیت موږ خپل خپل هغه ما شیر کړل چې موږ دادر و شیر کړل موږ اوس په علي شان ته کمنټونه ټول نو مخې له راغل د دې بیا دې پلاټ کوم یاري شیر به کوم لاجبو کې څه واقع شي نو ما خبر کې کله وطن دې څه ټیم بلای برازي نو رو رحمان سبا ان شاء الله ک نیکونه بیا به دغه دولسې مېوې بجې ځکه چې میچ سره دا نیټ ډېر زیات نو یو ملګري هم کتو والا خلک مې دغه شپږته ملګري چې لرم نو دا هم په میچ کې زیاتره مشغول پامیر طاهر وره او په لیکلو کې واقعي ډېر بنده مافي ضمیر سم نه شي بیانولی دا ټیک خبره ده ځکه بعضې خلک صاحب تحریر نه یو موږ پښتانه اکثره صاحب تحریر نه یو بلکې صاحب تقریر وه خپله خواله یا خپل زړه خبره پامیر طاهر په وینا کې ډېر پوه اتری خبر هم دا ده چې سړی زه تاته لیکل کوم نو دا ډېر وخت نیسي په کیبل باندې یا شاید
زما ذهني غبطي كي بدل شي تربى كي بدل شي ذهنيات كي نور نوري خبطا شي بيسو يساب كتاب قراز داري بكي كالو كي نولي كلو كو زيبان يزي شي دو دري منتا كي زمان تاكي خبرا كولا شما غزمان تصويق بس دوس منتني سيو ديستريكشن بكي بازي يعني تربى مبل تربى كي نو دا بشي زو وقت انا كنت ممكن اقول بيسلو كم كنو ماتيو في موضوع سراني قولي لو كسان كوكو كتو جميل زادو يوديا سيريز باكستان غادي نو هوب اول ذا بيست شو غادي خبر هذا دو وقت انا دي غورم كوسالين كوكو ستاسو ذا سيمي دي يعني ستاسو تربور دي بو قبيلي ساب سوري كيواري سي بو زك تاسو واغو با يوزيو سي دي يارا تيك اغا بكرا شي دي باتي دي خلقا تا دين انتا مشي كولي ستا تربور كني ندي استا خبلوان مدي تاسو طول زمون يو بل خبلواني دانو ويو بختانا قبيلي تولي كرلاني دي بياخو جو شاني شنواري هم کرلانی دی اپریدی هم کرلانی دی زال خلق کی دوارا و پا دا غسیم بانی چون کتا سو یوزے پا دیکھے گئے حبیب خان دا مونتا دیا دی جب مونک سلیم کو گو سر سکاری یا سر ریس یا سر خبر آتر ای مستا پا زرے بے ہوتا کو زکت یہ دا ترزوی داریک دا ترزوی تھے منل لمنل نو اغسطا خبل کار دا غسیم ساجد احمد آغے ممن آئے اول شنواری دی اغدی من نمی دی دی ساقصر نبری وزی چی کزا مون سلیم کو گو سر سو قسم تماس پکاو یا دا غوالی سرمون پاغا موسو خدمت کو ساجد احمد شنواری بحاضر یو دیاری دوستای پا بنیاد پا کم از کم دے انکار نکنی تا آز کم بیک یا قبا ذات جیر منن آز ساجد سارے خوئی دا بسی ولی کنو دا خدا او اے آئی اجمل خان مامنزی سیب تا اے آئی نا نیم خبر کو غالبا تا صورت نیسی جمدہ نمبر دا بارک رو دی واتسی کی میرے کزن قطع کرم یا بل مرگری کرو او وخت ز بازار کې موش مرایات تیار دي یو کس ما تا ورپسې نمبر د چا دی نو په یوه مچ ورپسې د چا نمبر کا شو وای او بیا ځلی وخت په ما تا خه خلې ګونه خو د غسیت په بابت کې موضوع غره خدکته نو لرګسیت رښتیا دا خبره مې کوله چې دا یو یونانی شاهزاده او بسکا چرته خو پایې نه ویل کده ډېر د قدیم یونان خبره ده نو هغه چرته ډېر ښایسته و یو ځل یې اوبس کې نو څکلې د الله پیر اړه کولې په یو ډنکې نو خپل عکس یې لیدلو نو په ځان مین شوی نو بیا هغه نفسیاتي طور خراب شوی بیا او لیونی شوی په ځان پسې نو چې کله په ځان پسې لیونی شوی نو دغه عمل نه چې کوم وروسته هغه خلک چې هغه په ځان مین یا ځان نه ولا تعالی او بل څوک نه ښکاري نو اغی ته موږ وایو ناسس چې یعنی په ځان مین خلق نو افرادو کې خدا ډېر لوی ستونزې جوړېږي یا سیلف سنټر دي د ځان نه تاوېږي زه مې هم پکې نه خو میرا دی نه تاوېږي مجو زه زما د دې نه تاوېږي او هم او تا او تاسو پکې نه مني نو فرد کې هم دا ډېر خطرناک رول لري چې هغه صرف ته مې او کله چې په قوم کې راشي نو هغه بیا ډېرې زیاتې ستونزې یو هغې ته موږ اجتماعي یا قومي نرګسیت بیا وایو نو دغلته رانه سلیم کوکو ته خبره لاړه نور زمان بنیري صاحب وایي چې په سای معیوب خفه شو نو خفه کېږي کومه ده کرکټ دی بس کله ډراپ کېږي با کله به څوک په ټیم کې شاملېږي په ټیم کې یولس لوبغاړي لوبېږي په سکواډ کې اتلس شپاړس اولس کسان دي نو هر وخت زما استاد خواهش مطابق د کرکټ بورډ لپاره هم ممکن نه چې هر کلاري شامل کی البته غلطیانې کمې خو کېدی شي اوکې راغلی دی او عکس په سره وشړي کوم یعقوب ازاد وایي مننه ګل زمان وروره درب سلام علیکم اچانک راغلم ګل زمان وروره ډېره زیاته مننه اچانک راغلې اگلی باری کس کی ہے نو ما یې سمجھ نه دا په میل کې نه دي که په فیمیل کې نو دا خو ځینې سیاستدانانو کې هم دي نوم یې نه اخلم بیا ملګري خفه کېږي چې هغه هم صرف د مې نه اخبانی زي اجمل خان محمدزی صاحب چې هغه مې سکول چې ستا ټول دنیا زما نه ګیر چاپېره چولي او په سړو کې هم کېدی شو شاید په ښځو کې لږ څه وایي حساب سره ما د ما څخه کېک ته پوس کولی یا شینواري نو شینواري وایي چې تابعدار نو ډېر زیات منل وایو به درته موږ یې خو لایو مخې له راځي لایو نه ویل چې مخې له راځي دنیا کله په کنیډا کې کله په انډونیشیا کې کله په تایلند کې کوکو نو اوس خو خیر کو وایم ډېر زیات دي په فیسبوک کې تقریبا هر دویم دریم کس کوکو دی خو لکه کوکو ټرینډ چې کوم دی دا سلیم کوکو افریدي شروع کړی ستاسو دغه کلیوال شروع کړی ستاسو دغه تربور شروع کړی بهرحال هغه سره خوند هم کوي لکه
ځان ساتي را صاحب ځان مطلب ساتي ښه ساتي 2011 13 نه وروسته یو لوی یا مارکیټ ورته ویلی شي، مطلب ډیجیټل پریزنس شي یا ډیجیټل مارکیټ یې شته. دغه بس دا بس شي خلک یاره بس په دې کې څه مالې خو مخې له راځي چې پوهېږي مینه ګورمه خو اوس په کې دا لکه لږ ورکت کوي دا چې خامخا خلکو ته خپل سکین را ښکاره کوي نو دا لکه نور څه نور زمان بنیادي شي سړی وایي ښه عمل نه دی اختیار خپل کوي خو لکه ډېر په هغه زماني انداز کې شرټ او یا یو څه بل څه یخني ډېره زیاته روکمان څه وي ته بنیادي شي مننه. نو یا خامخا اوس خپله خېټه په هر ویډیو کې را مخامخ ښي خلکو ته مه شي ځان سیکشوالایز کوي یا سیکشوالي سیمبولایز کوي ویني وي دا چې خپل مرضي ده کوي د کوکو ایډورټایزینګ کوم کار دی اوس دا به کوم څوک موضوع را لدی دی یو سکرټری دی موږ سره کار کو تبلیغ دی بلال خان ګامې د مو په خیال سره دا پر رضوان پسې لګیا دی ځکه چې هغه چې تر وړ زی ګول پاک پځې باندې مونږ کوي سلامونه دی وی تاسو ته او استاد کتون کو ته ډېر زیاده باندې کتون کې ملګری دي مننن پښتون صاحب احسان الله کاریاب سره میلاو شم دا خو نه پېژنم چې احسان الله کاریاب کله کله وپېژني دا به زما لپاره سعادت وي. هسې دا نه و چې دا ستاسو ملګری چې کوي او چې موږ ته ماتې ورکولی شو او زه څه وکړم شارک ولګوم ورته ولګوم سره اوس به مخ ته سرچ کېږي چې نه یې کتلی یاره داسې څوک پښتون به وي خلک ورته زه په دې ډېر خفه کېږم. یو څیز زه هم کمنټونه ګورم سم چې تاسو ته کمنټونو کتو عادت کېږي چې زه هم د کمنټونو کتو عادت یم. نو د کوکو په هغه باندې په ویډیوګانو باندې د سلیم کوکو په ویډیوګانو باندې د بده مرغه ځینې مشران یا ساده خلک خپل واټسایپ نمبر چې کوم دی نو هغه شیر کوي او داسې عجیب غریب فقرې لیکي ورته چې آی لاب یو آی وانټ ټو میټ یو څومره دي پکار دي او 20,000 او 40,000 او بیا خپل واټسایپ نمبر شیر کړی دا ډېر زیات سوچناک غوندې صورت حال دی. ټیک ته بس په خول نه خو خو لایک ورک کمنټ وکړه ادروایز ګوډ ویری نایس ویری ویری نایس دا خو زموږ قومي کمنټ دی نو په کار ده چې سړی بیا هغه وکړي خو لکه ډېر مشران ګورم ښه درانه خلک وي ډېر روزګار والا خلک ګورم چې هغوی لاندې خپل واټسایپ ورته شمېره ورکړي د پیسو ټکو یې اصلي لیکلي نه پوهېږم چې هغوی به څه مطلب چا ورته 20,000 روپۍ لیکلي چا ورته لیکلي چې 5,000 یا چا ورته 1,000 یا لیکلي دې باندې زه پوهېږم نه خو چې لکه ولې ورته لیکلي. البته په دې خفه کېږم دا چې دغه مزدور کار خلک ځان د پیسو نه خلاصوي او بعضې وخت کې سکرین شاټس یا راشي یا خلک وګوري یا چاپېر نو بد لګي دا ډېر نامناسب عمل دی. مشران دی باندې لږ ځوانان دي مشران دوه خلک دا شی مه کوئ دا خو تاسو غلط کار کوئ ګورئ بس وم که په قد هغه به ځان دوه کړی به دوه کړی یو اداګانې دي یو سترګې ښکته بره کېږي یا ورځې یا خوله دا نږدې کوي یا خبرې داسې کوي چې هغه زه خدان دا بعضې وخت کې ډېر سیکشوالایز کړي ځان د خبرو د حده پورې خو دا کوم مشران چې ورته لاندې کمنټونه ښیي او دا مختلف یسو باندې چکر نه پوهېږم چې څه وتلي کوي په کمنټونو کښې ورته خپل واټسایپ نمبر چې په دې راده ته وکړو زه سره میلاوېدل غواړم او چېرته درسم وغیره وغیره دا نامناسب عمل دی. هوپ یو ګیټ مای پوینټ زما امید دی تاسو به زما په خبره پوه شوي وي که تاسو وګورئ هلته ډېر داسې عمل دی. سوډاني محسن نقوي ته حال وکړي ایجی دوبی شیخان را باندې ډېری خرچې کوي افغان ټي وي والا کوي دا څومره عجیبه خبره ده که نه زمونږ دوبی شیخان دلته دې تلي سره دي محسن شینواري راغی کورې ودان او مونږ د شینوارو د ترز وي خبره کوو شینوارو ترز دی په دې مطلب افریدیان څه یې زیاتره په یوه سیمه کې دي اوسېږي ټول زمونږ وروڼه دي خو دوی په خپله بیا ترز عمل دي. د کوکو بحث کېدو سلیم کوکو افریدي سلیم کوکو افریدي اپیشن نو تاسو سره د ګریټ ټرمپ د پاکستان د شکست زموږ دی ټرمپ باره کې یوه خبره پورې لا صرف د خبرو حد پورې نه دی پاتې یاره د پیسې نیسي چې ورته رالېږي دا به ډېر زیات بد کېږي رمان صاحب قربان نن خو نشي کېدی او سبا حاضر کړم سبا به زه لایو کارونه راخلم. ټرمپ باره کې راته یاد شو چې سومالی لینډ دا د سومالیا نه یو ریاست خو دا سومالیا قبضه کړی دی 1960 کې د برطانیې د تاج نه آزاد شوی وو او ډېر ښه جمهوري ملک دی مسلمانانو پکې اکثریت دی په دغه کلیمه باندې په دې جنډه باندې کلیمه هم ده او ټرمپ اوس مې وکتل چې ټرمپ بېګا خبر ورکړی چې زه به سومالی لینډ د یو آزاد ریاست په توګه منم نو دا د خلکو یا په سومالیا کې د مسلمانانو لپاره
او دغه اپریسټ سومالین د پاره ډیره لویه خبره ده چې ترامپ ظاهره ده. ترامپ د دې دنیا په حساب چې کوم عالمي طاقت د امریکې د هغې نوی صدر وي، نو که هغه سومالیلینډ مني اپریسټ خلک دي، مطلب سومالین قبضه کړي دي، او سومالیا خپل یوه صوبه یا ټریټري ګرځول ده، یا یونین ټریټري ګرځول ده، نو هغه دا 6 میلیونه خلک دي چې 5 میلیون یا 7 میلیون پورې خلک دي، 60 یا 100. نو ترامپ ویلي چې زه به سومالیلینډ باقاعده په رسمیت باندې پېژنم، یعنې تسلیموم به د یو ملک په طور، یو آزاد انډیپېنډنټ هیواد په طور به منم، انډیپېنډنټ کنټري یا انډیپېنډنټ سټیټ په طور به منم، او چې امریکې مني نو بیا به یون کې مغوی ته خپل ځای میلاویږي، او چې ځای ورته میلاویږي نو دغه 60 یا 100 انسانانو ته شاید سیاسي او معاشي ګټې راورسي او ژوند یې اباد شي. نو موږ خو د دنیا په هر ګوټ کې چې انسان وي هغه ته آزادیانې میلاویږي، هغه ته خپل حق میلاویږي، په وسایل اختیار میلاویږي، پہچان ورته میلاویږي. او نو دا ډېره ښه خبره ده، منان دې وي تا د ننګرهار نه ګورم کمبل کې تاو راته منان پښتون ډېر زیات مننه ګل رحیم لیکلي دال. نو زما دا خبره ډېره زیاته تا پیغور مې ډېر بد شي چې دال یا دال خور، دا سم بد خبر نه، دال د پوټین جو خزر یا ده، او نن سبا ډېر ایران دی، او دا دې هم ممکن دی چې ډېرو خلکو نصیب هم نه دی، زمو په وطن کې تاسو ګورئ موږ خو بازار ته زور دو پاسو کې نو یا اور یا په خپل غریب خلک یو. نو د خوراکونو په بنیاد د پیغورونه کم از کم مکه وي، دا بیرته به سړي راګرځي او ډېر وان راګرځي. نو لکه رویې خپلې خېږي داوود شاه امیر صاحب د نظر لري دی، د نظر لري دی داوود شاه امیر صاحب، بس ښه سړی دی یار، خدای دې لري مرسي. په دې وړاندې نه کوي، دا ښه خبره ده، کیدای شي قیامت راغلی خبر نه کوم په جهنم کې مشال خانوي. ننګرهار کې خو به ډېر یخني، منان صاحب پوښتنه د سجید احمد شینواري کړې ده، اصل کې ننګرهار کې دي شینواریان عزیزان هم سنو پکار ده چې دی ځي راځي هلته دی. اوس دا خبره بدلې، خپل رشته دار شینواریان نه پیدا کوي ځان ته ننګرهار کې، په کونړ کې، په یو ځای بل ځای کې، د کابل پورې به خوالم کې، د ده نږدې تعلق دی سلیم کوکو پردي سره، دا دغه د ترانزوی دی، او دا به ده زمانه لا ډېر خلک هم تصدیق کړي دا خبره. خو دی اوس بوزي مشال خان تا ته وایي چې منان ته وایي چې تا ننګرهار کې به یخني ډېره، او دا به هغه وایي دی اصل کې غواړي چې سلیم کوکونه دا خبره بل اړخ ته لاړه شي. خو مګر تاسو ټول د یاري چې تاسو سلیم کوکون سره سوال جواب نه، دغه ساجد احمد شینواري دغه د تزوی دی د قبایلي حساب سره پامیر طاهر داود شاه صاحب دی، بس خو دې چې پر دې نقصان نه کوي زموږ دپاره، هر هغه سړی ښه دی په ځای هغه چې یو شر خورئ، منفیت خورئ، دا کوي دا کوي، یا دغه نه داود شاه بس په شل پورې ښه دی، هغه بلونه خو هر چا اوس ځان نه ځان لګي یار، بس ښه کوي خراب کوي، مطلب دی چې سماجي ټولنیز حساب سره ځینې کارونه به ښه نه وي، خو دا چې مات څه زیان دی دا پکې یو ښه خبره ده. خو هغه سړی چې هغه ځان ته ډېر نیک هم وزبرګ هم وي، خو زما په داسې ژوند کې مداخله کوي، ماته مسله جوړوي، اشتعال خورئ، نفرت خورئ، نو دغه نه ماته داود شاه شل برخې ښه دی، او یا بم او د بارود لوبه کوي. نو رفیع الله ولیکل چې سلام سره څنګه، او دا مکمل حقیقت دی. مشال خان ولیکل ډېر زیات مننه، شاید مونږ په روه کې هم د داسې کمنټونه چې د هڅه تاسو کوي، نو که دا خو هسې ګپ ولرو او ښه خبره ده. پامیر طاهر صاحب چې دغه مونږ ته رایاد شي، خدای دې تاسو راتل لري، زه به داسې وکړم چې زه به اجازې اړخ خلاص شم. دانیال مومن راغلی، لاله سلام علیکم. سلام پامیر طاهر ورو، زه خو منفي کمنټونه اکثر بیشتر روایت کوم، او اکثر کسان بلاک کوم هم، مګر کوم ځای کې چې پوهېږم چې یاره داسې یو نقطه ده مخې ته پکې راغله، نو ښه خبره پکې نه شي، نو بعد سے بعد نکل پیه اردو کې وایي، نو که د خبرې نه خبره وتې شي نو بیا کوم او مهذب تنقید هم را اخلم. البته منفي خو یا د حسد او تعصب او د کنځل او یا بیخي هسې نفرت انګیز چې هغه تاسو په خیالي چې زه کافي حده پورې یا ښه جواب ورکړم یا بیخي یې وایټ کړم، ځکه څه جوړېږي نه، په ماتې یو سړی کنځل وکړي او زه ورته 10 کنځل وکړم، سو وټ ځکه چې هغه غلط کار وکړ، ما د خپل 10 پیرې بیا غلط وکړو. نور ایمان معلوم دی مشال خان خورت نه راځي، او دانیال ویش آواز نه راځي، نو پوهېږم ساجد احمد شینواري د تېر پسیر وچ آواز سم دی، او کو ټایم ضرور به خبر وکړو د خیر سره.
خو مشال خان قصه وای نو قصه خو ماته نه دی اره او یوسف خان او شیربانو قصه به ته بیاو چرته او که شیر علم مونی قصه وای کله الاعلام مونی قصه وای نو دا به بیا شي دا پښتو نه صرف د پښتو بلکې الاعلام مونی خیر د ایرانی او د عربي او د شامي او د عراقي او ډیرو تهذیبونو سره تړلې قصه ده. نو دغه قصې را په یاد دي خو ماته قصې نه دي یاد اوس خو ممکن هله سلیم کوکو په قصه کې نو بچایان شوي ټول د خیر شو او خوشحاله شوم چې صحت اجازت راکړه وخت اجازت راکړه انټرنیټ اجازت راکړه میزبانی متبصره وکړه زه موار سو کې تاسو راته ولیکل اوس پر راته ځینې ولیکي تاسو روایم کولی هم شي او بیا به هم سبب هم په میزبانی مشغول شو او ځینې به راته ځینې نیولې بازان وي د ډېرو ملکونو سره پوج او پاکستان د پوج سره یو ملک دی. نو زه نشم ویلی چې صحیح ویلي که غلط ویلي بس مې ظاهر خبره ده چې زبان خلق او نقاره خدا سمجھو. نو مشال خان مننه او محمود هاشمي ټیک فني ټایپ خو راته نه دی یاده خو البته وایي یو اندړ ته چا سلام اچیلې او هغه ورته لاندې چې خره ته بده چې جواب یې وعلیکم سلام دی وخاصې مونږ ډکې یاره منان خانه په دې قاچاقي لارو خو مزه دغې نه خپله غریبي په دې خپل وطن کښې ښه ده خو به دغه سمګلنګ او دغه د غلا په لارو کم از کم روس ته یا مغرب ته تلو کوشش مه کوه ډېره افسوسناک خو دي او دردونکي صحنې او مز دغې د منظرونه وینو خبرېږو دي او قصې اورو او ستړی عمل وي جسماني طور نفسیاتي طور په ټولو خلکو باندې کور دلته پاتې خلکو باندې بوج وي پیسو زیان وي برده پروشان وي پکې په منځ کښې پکې بلیک میلر وي هغه پیسې غواړي وهلو ټکولو ویډیوګانې مې کتلې وي. نو منان خان دغه خو ډېر په بښنې سره منان پښتون چې کله هم د غیر قانوني لارو مغرب ته یورپ ته روس ته یا ترکیې ته تر تلو کوشش ونه کړي بس خپل وطن ټیک ده چې مسالې دي خو بس دا ژوند خو د خدای یو داسې ورکړه ده چې په هغې څومره حده پورې مونږ ښه حفاظت کولی شو بس وی کو حفاظت اولنی څیز دی د ځان حفاظت فرض دی. اسد صاحب پاکستان زمین میں پل رہی بار یہ پر حبشم کو لوگ نو کا تلا اس نے یہ خبر بان یہ ٹھیک نہ او خلق نور مجھے جاتی ہے یو یو بلنا اے اے سو خلق خبر کہ یا آدم دے اے اے کچھ آسانی نہیں زم پج بن کی اے اے راو نچے بل دھون نہ نچے یو بلنا نرے والے نو مشال خان ٹھیک کور دے ودان پیازلی بزل کمنٹ کو پیازلی دی رضیات مانی کو کہ تخندا والا ریشن نہ ولے گا او یو پر دی ولي کې چې صحیح وي نو ډېره مننه خوشحاله شوم ستا لینکونه چې رالېږې یا سیزونه رالېږې هم د نظر لاندې مي تېرېږي مې د نظر نه خورا خوشحالېږم او مننه د دومره مینې یا دومره یادولو دا هم یو لویه خبره ده چې تا ته یاد یم او سیزونه لینکونه یا مواد رالېږې او بعضې وخت کښې پکې زما دلچسپۍ سیزونه هم راشي نو ډېر خوند کوي سړی نوې سیزونه زده کړي. روسیا لاره سنه زموږ خپلوان تللي دي وایي راشه نو که فارملي څه لیګل لاره وي او محفوظ وي نو بې شکه په چیز کښې دغه روان یم لالا ما هم جوړه کوه یاره نه شم ویلی زه خو په دې منفي لارو یا د غیر قانوني لارو چاته دعا نه کوم او په یازلي ډېره زیاته مننه بس په تلو تلو کښې به دا درخواست وکړم چې کې ملګرو سره شریکولی شي ډېره زیاته مننه او په یوټیوب کښې خاطر او ریکس که سرچ کوي د دې فایده به ماته دا وشي چې که سبسکرایب کوئ او که نه سبسکرایب کوئ خو لکه هغه ویډیو به تاسو سر ته راشي نو الګوریتم کښې به زما چینل لږ راژوندی شي. خاطر پاور ایکس سمیع الله خاطر که دا تاسو دغه شپږ اته ملګري راسره محنت وکوي یا لږ وخت راته راوبښئ دوه درې منټه او زما په نوم باندې سرچ کوي یا خاطر پاور ایکس باندې سرچ کوي یا زما خاطر په سمیع الله خاطر پنی کال باندې سرچ کوي کال ټو باچا خان بابا کال ټو بابر اعظم کال ټو شیطان کال ټو پبلک سروس کمیشن چیرمین کال ټو بورډ چیرمین کال ټو یو څه بل څه چې دا کم دي که نه دا که سرچ کوي نو لږ به الګوریتم کښې به رینکینګ ښه شي او ایس ای او به ورشي سرچ انجن اپټیمایزیشن دپاره دا ډېره ضروري ده فیاض علي ورور چې تاسو دغه اخلاص راسره وکړي دا به ستاسو خو ما ډېر لوی احسان وي ځکه چې کتونکي او ما ته فایده که رارسي نو زما تر څنګ به طالب علمانو ته هغه طالب علمان چې هغه ضرورت یې مني نو زه
تسلي ساتي چې دا غیته به هم خیر رس او موستلي څوک چې ماته تم نیل جوړوي نو هغه کمپنسیټ کوم دي یا څوک چې ریکارډینګ کوي ویډیوز کې هغه کمپنسیټ کوم نو دي سی او دوه کاسه هغه ته خیر رس یو کله کله بلکې نه بلکې اکثر به شر ځنې طالب علمانو ته ضرورت په وخت کې هغه ته خیر رسي نو شاید زه ورته ډېر محتاج نه یم ځکه زه کار لرم باقي د تنخواه دار یم او نورم ژوند د هینډس ټو ماوت لپاره سل لړل تپل چې دي هغه کوی دي نو سبسکرایب ته ډېر زیاته مننه یعقوب آزاد صاحب بس ښه شپه ولرئ پامیر طاهر صاحب ښه شپه ولرئ مشال خان ډېر زیاته شپه ولرئ او لینک یې شیر کړم زه به لینک شیر کړم پامیر طاهر صاحب خو د لینک په ځای زه وایم چې که سرچ کړی شي نو سرچ انجن ته بیا ډېر ښه ښکاري دا عمل دی دا سرچ انجن چې دی یوټیوب دی او که ګوګل دی نو دا چې کوم څیز سرچ کېږي نو هغه بیا دي سجېسټ کوي چې او دې کې د خلکو دلچسپي دی نو زه به یې لینک کړم نو ایشو یې کول خو زه وایم چې د منشن په ذریعه که سرچ شي یعنې تاسو برای راس هلته سرچ کوي پامیر طاهر صاحب نو ماته هغه ډېره ګټه واخیستل په دې خاطر چې هغه سرچ انجن ته یا الګوریتم ته یا د دې شاته چې کوم ساینس دی نو هغې ته ورښکاره شي سردار اسد خان شینواری راغی اسلامونو ته وعلیکم السلام د کمبلو نه وعلیکم السلام پامیر طاهر صاحب دي کې په دې کم از کم زه ټیکنیکلی پوه یم چې کله یو څیز سرچ شي نو د هغې د سرچ انجن په نظر کې د دې په دې نظام کې دا کوم چې د ګوګل یا د یوټیوب چې کوم نظام دی د سجیشن او یا د یعنی هغوی ته دا انډیکیټر میلاو شي دې سیسټم کې سافټویر ته چې په دې کس کې یا دې څیز کې یا په دې پهلو کې یا په دې چینل کې یا په دې موضوع کې د خلکو دلچسپي ده نو هغه بیا خلکو ته سجیس کوي یا رینکینګ ولا کوي نو ملګري دلته لینک هم راواچو ډېر ښې وکړو نو دغه لینک په پیاس چې څنګه راواچو نو دغه هم خو که سرچ شي نو آی ویل بی ریلی بلیسډ او د رینکینګ ویل بی لټل بیټ امپروو شاید امپروو شي تاسو پښتو کې هم پښتو الفبا کې هم سرچ کولی شي خو تاسو پوهیږو چې د پښتو اردو او فارسي الفبا په ځای باندې د انټرنیټ ژبه ده نو هغه د انګلیش ته SAMIULLAH دا یو ځای سمبول او خاطر بیا دغه سپیس او خاطر خاطر پاور ایکس انرژي ډرینک هم کور کوي شاید پنی غوندې ویډیو ته مخامخ راشي یا زما نوم ورکوي کال ټو باچا خان یا کال ټو باچا خان بابا یا د وټ ایور نور هم چې سپنی کال ټو شیطان کال ټو قمقلانو جرمن وغیرہ وغیرہ نو شاید بیا مونږ یو زبه خوشاله شم پلور لو کې د غارز دي سبسکرایب کول نه سبسکرایب کول هغه ستاسو وخت ده ایون کدا وخت هم نور کوي نه سرچ کوي هم سي شو نه ده اني وی دا پکې موضوع را لای او بیر دی او پیا ځلې په دې کوي چې زنګ بلګري چې کمپیوټر سره تړلي اس ای او دی ته وي سرچ انجن اپټیمایزیشن یعنی د سرچ انجن سره خپل مواد آشنا کول او په مان څه وي نو د سرچ د اپټیمایزیشن بل سی وي مچ آشنا کېدو ته وي نو کله چې یو څیز سرچ کېږي نو ګوګل رینک کمی دا بره کېږي یا رینک کوي او بعضې وخت خو زما دغه یوټیوب چېنل زیات ډي رینک شوی دی یا سرچ باندې څه بهوي وټ ایور خو د منشن د لارې زه پوهېږم یا په دې میدان چې کوم خلک پوهېږي نو هغوی یا سمیع الله خاطر کال ټو جو بایډن هم ورکولی شي کال ټو شیطان هم ورکولی شي کال ټو بابر اعظم ورته ویلی کولی شي نو که دغسې مختلف راشي بیا به ډېر زیات ښه یو یوټیوب ته پته ولګي یوټیوب کې سافټویر ته پته ولګي چې دې کې د خلکو دلچسپي شته نو په تلو کې دا خبره نه ډېره اوږده شو بار بار مې وکړه خو بهرحال اوس مې په ذهن کې دا وخت کې راځي اوس مې په ذهن کې نه راغلي بیا مې ورته خیال لګي نن مې ورته تاسو خیال کړه یا د موضوع حساب سره مې ورته خیال شو AI د ماشوم غوندې زده کړه کوي بالکل دغه ماشوم څنګه زده کړه کوي لکه اوس وایم که نه چې دا ام پي 3 توره ده نو دا ما تور یو ځای زده کړی دی بیا مې ام پي 3 د وخت حساب سره زده کړل بیا مې ام پي 3 پېژندلې ده نو ما ته استاد دا نه دي ویلي چې دا ام پي 3 توره ده خو ما ته تور راښودلی دی یعنی تور رنګ خو بیا مې ام پي 3 بل ځای نو دغلته دا پیټرن چې کوم دی دا زما په ذهن کې د انسان په تور راغلی دی همدغسې اے آی زده کړه کوي نو دا به تاسو ته په دې بچه ته ورځ خبره وکړم چې اے آی باندې دا څیزونه څنګه ټرین کیږي انسان څنګه زده کړه کوي مران اوس ما ننګرهار نه لیدلی مګر کندهار زه لټون سرچ دی لټون او نو خو دا ماته چا ویلي دی چې لټول او د لټول بیا زه په یو پیټرن کې لټون باندې پوهېږم چې خل لټون مطلب دی ټول نو دا ما چاته استاذ ما ته به لټول خولي یا به ما اورېدلي یا به مور نه پلار نه کنه چې ولټوه وګوره او را پیدا کړه
دلته هغه ټول پیټرن زما په دې ذهن کې دی چې پنیر رنگ تک سور دی، داسې ماته چا نه دي ویلي په کور کې یا استاد شي. پنیر طاهر د کونړ اوسېدونکی دی او رنگ یې تک سور دی، دا ماته چا نه دي ویلي. خو سور رنگ پنیر نوم افغانستان دا ټول ما بیل بیل څه کړي دي، او یو هولیسټیکلي زه اندازه لګوم او بیا دا غني او پیټرن جوړوم زم چې پنیر طاهر تک سور سپین پښتون افغان دی. نو دا دغه سي همدغه اگزیکټلي اے آی زده کړه کوي، څنګه چې انسان کوي. دا په یاس ډېر ښکلي خبره طرف ته اشاره وکړه. زړه مې غواړي چې په دې موضوع بله ورځ ډیډیکیټډلي د خپل لږ د معلوماتو په حساب سره وغږېږم، ځکه ډېر خلک دا وایي چې دا څنګه لینگویج ماډل دی یا نیچرل لینگویج ماډل دی یا ټریننګ یې څنګه کېږي د اے آی آرټیفیشیل انټیلیجنس. دا هم بالکل دغسې کېږي څنګه چې ده انسان کېږي. یو پیشنس دا په خپله باندې جوړوي بیا او تاله جواب درکوي. لازمه نه ده چې دا جوابونه دې خلکو دقسې وراچینی چې ویر استعمالګر ډېر لویه دا چا داسې نه وي وراچینی، خو دغه د پیټرن په حساب سره دي. بیا دغه سافټویر چې کوم دی یا دا ژبه چې کوم دی دا بیا کار کوي، څنګه چې دا هم ژبه ده سې هغه. خو بهرحال دا به په یو ډیډیکیټډ لایو کې یا ویډیو کې په دې باندې سره خبرې وکړو. په یاځلي تاسو ډېر خبر باندې پوهېږئ او زه به خوشحاله شم چې زیات نه زیات معلومات د عامو خلکو لپاره زما غوندې خلکو لپاره په عامه ژبه کې شریک شي چې تاسو هغه ښه وپوهېږي. او مننه پوښتون صاحب پوهېږم چې دلته ډېر قیمت دی. په دغه باندې یو ملګری احسان الله حبیبي صاحب خفه شو چې ګنې تا موږ ستاسو ته خدای دې وکړي چې تاسو زموږ نه سل چنده زیات خوشحاله یې، په دې به څوک خفه شو. مګر ما د سلام نیټورک 2 GB په 200 روپۍ باندې کېټ کتلی دی، اشتهار دا بیا ډېره زیاته ګرانه ده او لکه مشکل وي. ما ته اندازه ده، ما ته احساس دی تاسو بالکل مسلج کوئ. ستاسو نیټ قیمت دی یعنی ګران دی، هلته ډېر زیات په پاکستان کې 16.15 باندې 1 GB ده. په افغانستان کې ان لکی وي 200 پاکستان یو یا 2 GB کې دا ډېره افسوسناک خبره ده. وران غړي دي جن دي کنه دا خیر دی کوي. بس دا خو پښتو مونږ لږ کار پېم دی کړی، زموږ خلکو مواد نه دي ورکړي انټرنیټ کې، دغه پیټرنز نه دي ورکړي. مانن پښتون په دې خبره باندې پوهېږم. ما د سلام نیټورک یو اټ کتل دی د په سلام وانو باندې 2 GB کدا سي 3 GB نو څو ایران کوم بیا ما وکړه چې په انډیا کې تقریبا 1.20 پیسې یا په 20 پیسې باندې 1 GB دی. پاکستان کې 18, 16, 15 پیسو باندې 1 GB دی، یعنی د روپۍ نه ډېر ارزان. او د حقوق حساب وه سم لیکو، مطلب دی چې نه سینټ، سوري سوري، ډالر سینټ، 1.18 سینټ، یعنی 25-30 روپۍ 1 GB. په انډیا کې لږ نه لږ ګران، بنګلادیش کې دینه ارزان، اسرائیل کې د ټول نه ارزان، تقریبا په 3-4 سینټ باندې 1 GB. نو فنلینډ کې ارزان، په ځینې ملکونو کې خو بیخي آل د وی مفت. او بیا سعودي کې هم هم چې ګران دی، کېدای شي خو سعودي کې خیر بیا یا مغرب کې اوس پرس خو ګران هم دی، هلته خو بیا د خلکو مارکیټ به ټایم کم څومره دی، دیاري مزدوري څومره دی، د ګنټې په حساب سره. نو دا خو هم یو خبره ده. زموږ هېوادونه خو ډېر پاتې پسمانده، زموږ مارکیټ به ټایم کم څنګه موږ دی؟ پاکستانیانو مارکیټ به ټایم کم $1,400 سالانه. یو کین ګیس چې لکه موږ څومره ذلت کې ژوند کوو، لکه څومره پاتې مخلوق دي. لکه پاکستان موږ سوی موږ ټم بم جوړ کړ، پلان یو بل دی هغه مو دا مو خو زموږ پارک به ټایم کم $1,200 د سالانه اوسط. نو اندازه لګوه زموږ کمپیریزن کته په امریکا کې، برتانیا کې، جرمني کې، فرانس کې، پولینډ کې، دغه خلکو سره کې نو هغوی ته ګینټې په حساب 13-15 سلویخ ډالر ملوي. 2 ګینټې کار کوي په اندازه لګوه، کم از کم 10 ګینټې کار چې مکه $1,000 ملاویږي، ټیکس ټکټ کې $10 ملاویږي، ماته دې کې کې او $80. نو د موږ د ری په ځان کړي زیات لوی تفاوت دی، لوی فرق دی، زمږ کې آسمان. نو موږ د روس خو ځان نه فکر کمپیر کولای، هلته کې شي زغې ته ګران ملاویږي. نو یخي ارمن یا د ری پارک په ټایم کم څونه دی، موږ خپل وطنونو یا د خپل ریاستونو په حساب کتاب لوړ جوړ. دا په دې منان پښتون سره راي ده چې هغه چې زموږ انټرنیټ قیمته دی ګران دی. بالکل سم ویل، او زه نه غواړم چې
سټاتس یان او د دې لپاره د فیسبوک باندې ځکه چې یو شیر کوم خلک اکثر لینکونه ممکن لري شیر کړي چې تاسو په یوټیوب وګورئ خو زه په دې پوه یم چې زموږ زیاتره خلک یوټیوب ته مختلف د پیکیجز د وجه نه لاسرسی نه لري یا خرچ ورباندې راځي نو زه ډېر کم به مال لینک شیر کړي موسټلي زه فیسبوک باندې ویډیو شیر کوم ولې چې زیاتو خلکو ته ورسي او موږ ته د خپلې غریبۍ ځکه احساس دی چې اوس ګېر چاپېره دلته زموږ بازار کې ملګري یاران دوستان خلک پېژنو نن 5 کاله مخکې هغې په ډېټا اخیستی شو مګر اوس نه سمارټ فون هم ساتي داسې ملګري هم پېژنم چې اوس سمارټ فون ډېر په ګرانه باندې صرف ساتلی شي عام دا نارمل کالینګ سرویسز اخیستی شي مخکې به انټرنیټ ښه اخیستی شو دا مشکلات دي مدعیان راځي بېروزګاریان سخت تکلیف په سلو 5 کاله کې جوړ شوی دی ډېرو خلکو سوشل ایم بي اخلي دا نارمل یا فلیټ ایم بي نشي اخیستی نو په دې به نه شرمېږو نه دا د پیغور یو بل ته کوو خو دا د حقیقت داری چې موږ دلته یو ګېر چاپېره زموږ ملګري دي سعودي کې وو دوبۍ کې وو څو بیمار شوي دي بیا روزګارونه له لاسه ورکړي دي 13 ساعته کاله کې نورو ملګرو نو خړی خفه هم شي کله کله چې یار دا کس وو خلکو سره بهې ښېګړه کول اوس هغه وایي نو خو موږ ته پته لګي چې یار دی اوس فلیټ ډېټا نشي اخیستی یا سوشل یا صرف واټسایپ او فیسبوک ته پاره اخلي نو په دې خاطر زه غواړم چې کم خلک چې کنټینټس خالص د مشنری پرپزز لپاره جوړوي یا د مقصد لپاره جوړوي نو پکار ده چې هغه فیسبوک باندې ډایرکټلی شیئر کړي دا به ډېره ښه خبره وي هغه خلک چې هغه انټرنیټ ته سم لاسرسی نه لري یا ګران وي ورته پرېوځي نو هغوی ته به سهولت وي کم از کم ستا مقصد خو چېرته یو تبلیغي مقصد دی ابراهیم صافي صاحب نو پکار ده چې فیسبوک باندې شونه شیئر شي فیسبوک باندې خلکو ته ورسي ځکه مشنری انداز کې یا ته د یو مبارزې په طور باندې یو څیز کې نه چې خالص مونیټری ګین کوم خلک چې مونیټری ګین وحید الله نو بس بخنه غواړم ته جرم بخترمه انرژي په حاله وم زه ان شاء الله یک مسافر په دې او بیا خبرو وکړم یار نو شنواری سه ډیر زیاته مننه وحید الله بخنه غواړم ما کتلې خو زړه وخت بازار کې ما یې زمو جواب ورک ما ته خیال نو کتاس ورته سې دې نیمه مرګره کې تاسو به کتلې وچې زه پټېږم دا پټېږم ان زړه وخت بازار کې مینا وخت په پوری اصلور بدنه نو داسې خبره نه وه ما وې زه وروسته به جواب ورکړم تاسو دې سن کې یو خو سلام کلام نه ما وې زه وروسته به جواب ورکړم بس ما جواب درکوو بیا تاسو تلي وي یک مسافر ډېره زیاته مننه وخت رمان انرژي جن وخت رمان صاحب ښه ده اوس خور اوس خلک لږ خره دي ساتي ابراهیم صاحبي صاحب ته ډېره خبره ده اول ته وخلکو ډېر زیات تنګه وو یا به یې کلاس وو یا به یې کنزل ترې راوستل اوس ورو ورو د خلکو رویه ښه کېږي دا یو ډېر مثبت طرز عمل دی ډېر زیات مننه چې را سره پاتې شوې د دې نه به زیات خوښ شوې مشال خان ډېر زیات مننه نننی میچ ساوت افریقا یو ګټه او زه به د تېر په څېر هغې دعا سره وڅښت شم چې هر چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ او دغه درخواست به وکړم چې ما خپلو دعاګانو په یاد ساتي او دغه غوښتنه چې که په یوټیوب کوم سرچ کولی شم زما په نوم باندې یا په نور نومونو ما ته به خیر راورسي ما ته به ګټه راورسي ډېره زیاته مننه منځ کې سلیم کوکو والې سره خبرې د لایټر موټ کې واخلئ جسټ فور د سیک اف فن یا جسټ فور د سیک اف انټرټینمنټ یا وټ ایور چې سم تاسو ته وایي نو دغه باندې بخنه غواړم چې ما ته مناسب نه خو بیا هم زما په خیال سره ډېر نامناسب مې هم نه دي د ټولو یو ځل بیا یو جهان مننه لوی بخون کی او مهربانه خدای په امان.